Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, grand lildun ko da Khyber, yo bal khuli sahar sari zemina shams. Aw zemina shams ta sahar kale aw stani mushi bhai ji. Assalamu alaikum. Ze cholo kharz ko le ra gale ma. Da ma chu zemina shams zemin. Oh da hairstyle ta khum khair sha. Mashallah, mashallah. Ze zabardast hairstyle. Dadi wali wai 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 wo main kapde badal kar jaau kahun aur baal banau kis ke liye? Kehna nuro ro kis ke liye? No bas jis ke liye. بالکل او دل تګرارو کتر کو په خیر علی ستړي مشي او تاسو په خیر علی ستړي مشي خدای دې تاسو بخي او ګرارو کتر کو دل تاسو راتلو سرا مینا تاسو تم یو خشتون دی پکچر خیمه دا سی به مینا مخه دا زمګه یو ډیر لوی فین دا او غي وی شکر الحمدلله تاسو زمان میسج وکړه تاغي ته پته لګی چې مونږه وکړه ته دلته کنه اچھا سی شو کنه زستا سو ډیر لوی فین یما د ما سو ستاسو پروگرام ډیر خوخ دی ستاسو خبرون داس ډیر زیات خسته دی دواړه یادی خاجی او زکی بای تاسو خو زما د رور پشانی تھینک یو سو مچ جی خو دی یو تصویر د خپل لور راستو لې دی پلیز دا لګو خای دا سکولونه چې سٹارټ شي وي د مشمان هغه زړه مو سنکی گی روټین نه تصویر نه وستو دوبره خپه د سکول ته کنه چې تصویر هم نه وباسي کنه دس از سو کیوټ کنه دا د ټول مشمان د غلې چې دا کم سکولونه کلو شو کنه او ټول مشمان د شانتي مخونه راچولې دي خو بچي هغه وی کنه وی پړیوږي لیکوږي ته بنوږي نواب کھیلوږي کودوږي ته خوږي نو بیا وی چې دا مخکینه تصویر د لراستو منان منال وای دا رامین نامه دا دا وګوري جی دا ماشومای جوس تصویر نو بازی سکول تتلا نو خو په کور کې څومره فرش ته وګوره او کنا کور کې فرش وګوره خدارا تو وای تاسو دا شپ سټایل هي سټایل څنګه جوړ کړی ولې موږ شپ سټایل څه مطلب شپ هغه د اوبو جهاز نه دغه بیا دوه دل تاسو ما پورې خندا کوي نو ریلی ډیر ښه کاری خو دی وخت رور پورې سو خان دي چرته چپل شته ده خانیا نه دا سلیک د شپ هغه مخ له سکو کې شوی د وخت کو کې شوی لکه سایډ باندې نو آی نو چې شازیه خواري کړي دا اټس لوک نایس دا څه غره خو دی کې خو دا سی هغه نه وته سو ته هغه سټریکس یو ته وی سټریکس لاين ایک بیا نور هم خوان کړو او زه شروع شوم غزه شروع شوم کنا ولې ما څه چل کړي دي نه بس رور بس دا شان کړي نه نه ماشاءالله بس یعنی ګوره دې سیټ دې سیټ نم داسې داسې دي او دې سیټ نم داسې داسې دي نور ته څه غواړي وی نمبر خو ډېر خپل ښکارې خو ماشاءالله جګرانو کو تن کو تاسو ته کال کوي شه د کال په لار باندې تاسو ما سره زکی رحمان صاحب سره خبرې اترې کوي شه باقی تاسو واتس اپ او فیسبوک چې دی غزه زکی رحمان صاحب هندل کوي لګیا دي نن موږ سره بیاو مغه شان اس روټین موږ راځو موږ سره دوا بیهیند د سین دی جی او وسري سٹار اف دی ویک ته پکچر اف دی ویک ته او ډیټیل اف کلیپس چې کوم پروگرام دی هغه دی موږ سره او بیهیند د سین دی ډېر ډېر سدین کلیپ اف دی ویک هم دی نن د خلکو په کې کلیپ اف دی ویک ته ان ډیټیل اف کلیپ اف دی ویک هم راغلی دي کنه خما ده نه دی کړي دا اسلام آباد والا آی نو هغه ورکړي دی او آی نو آی نو دا د دې رغه د نشان چې دی دې ته څه شي وي دا غ بارا سنگ بارا سنگ بارا سنگ بارا سنگ غو نه دی اچھا اوکے بارا سنگ دا بارا سنگ د دې دا د خیر یو برانډ دی خو د دې سٹف او د دې دا چې کوم سیزونی دا ډیر مزداري ما سره دی او دا ګرم دی ماشاءالله ډیر ګرم دی ها مینا تاسو یو خبره نوٹ کړی دا چې زمونږ چې سومرم فینز دي کنه هغه د خیبر چې فینز دي زه بدا وایم او هغه کالز هم کوي ها واتس اپ پر لارم راځي فیسبوک پر لارم راځي یو مرګری په ګیلی کلی دي وی ماته یو داسې لار خوخه چل ته زګ نور زګ نه راځي دا کوم لار شروع را د ټلیفون په لار کې تاسو سره بل څوک نشي نه هغه وی چې ټلیفون هم بيزي واتس اپ باندې میسج کوم حالتم مسله یې لکه ډیر زیات میسج کنه فیسبوک باندې دغه سي بدحالي نو ما دی بل دا سي لار او خای زه ته خم زه ته خم تاسو د زکی رحمان صاحب ډایرکټ انستګرام باندې لار شي یا د خیبر په انستګرام باندې لار شي الته دومره رش نی وی الته نه چي دی مونږ تاسو مې سچ دی په کوي شو ګوره ویری نایس آی ام ا ویری مچ ټالنټډ ګرل خزو سره ګرانو کتون کو د هر یو خبري مسلې حل وی کاغه کوګ وی او کټیک وی خو حل ور سره ضرور وی
نور باقیا کین جسم رگن جوڑی کی بیاروس تو پتہ لگی وہ حل درتا ہو خیمہ ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتے دا مہر وے دا ہر کامیاب رور شاتہ دا خور لا سوی دا ہر کامیاب خاون شاتہ دا خز لا سوی دا ہر کامیاب پلار لا شاتہ چدی دا خپل خز لا سوی مونگا شاتہ خودم رگٹا جاڑو دے چرازو یو دوزل پہ وہال کرو بالکل منگا وایو خپکی گئی ماں بل لارا نشتا دے دغ در سلور لاری دی کتاسو پہ راضی واٹس ایپ نمبر ستاسو پہ سکرین مائے را روان دے دین علاوہ لائیو کالز چکم دیا غم پہ سکرین مائے نمبر را روان دے فیس بک چکم دے آغا زکی اور رحمان لائیو اینکر مان دے تا سرات لے شی التا میسیجز کولے شی سٹول اللہ رہتا اس کو کلاو دی انسٹاگرام مان ام کوئی شے دا یو بل ماتا سل اپشن در کو کال بوالو ہوں ہیلو السلام علیکم وعلیکم سلام سنگا چلے خیئے زکی سب سنگا دے تا سنگا یہ الحمدللہ زڑگی ہے بلکل ٹک ٹاک تا سو خیئے خیئے وہ پی جاندہ مامان سید ہے ماں سوکے وہ یو دے پی جاندہ مامان سید کب مامان سید رو رہا امان سے دو دبئی نا دا دبئی نا اسی گئی دا مان سے دا خی ٹک ٹاک ا تیرا پیرا کار کر تیرا شو اب تک کار کر کال کر خ خ خ خ خ خ خ خ ما بیگا سے کھوڑلی امران ہیر دی رو رنو دا چل کے کر دے کی سے یہ رول مکا کنا نہ نہ بہ ہیرو نہ بہ ہیرو یہ رول نہ کہ کل کل تیر شی ایر شی رانا والله یار یا داشم لک کمزور ہے بادام ورتخرو بیا ور نہیں بادام ورتخرو بیا ور نہ نہیں ریگی دا بادام د دې ز نکلی شی وی دکنا د دې نه مدل درولی کو مشکل نه خا ز سید نور بادام دل نه ته د پروگرام نه پاس کالو کا نور سنگ ایرورا پروگرام ګوره خیر دی اخر خیریت پروگرام ګوره د شروع نه مو کته کو نه وسم ټي وی کولاو نه شروع نه کته خخا کم پروگرام دیر پر شوق گور بس د خیبر سحر گور مس بس خیبر سحر هم گور دی ته خو انتظار او استاد هغه بل پروگرام وینې شینو مینو غړي په مینا گور از خدای چې د نور ملمان ملمان نو گور هغه هم ان شاء الله شروع کیږي دا زکی سے باندې زور را چې دا شو ولې نه شروع کړي دا دی د خپل د خیبر ملمان چې دی د پروموټ کولو د پاره شینو مینو رستو کړي دا نہ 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 آگے آگے ڈیر گرینڈ سیٹ جوڑی کی گرانو کہ تن کو زدر تر ریالیٹی ہو خیما سلام علیکم نو داغی ڈیر گرینڈ سیٹ جوڑی کی لگی آدھے داغا خبر اخونا دی چیوی گوڑا گوڑا وای اخلو بلی نہ نہ ریالی داغی ڈیر گرینڈ اوپننگ بوی ہاں اگزیکلی نو انشاءاللہ تاسو ٹول بگرانو کہ تن کو گوری جس تاسو دا مینے ڈک شو چکم دے شنو مینو شو اگا با انشاءاللہ ڈیر خوبصورت طریقے سے ریڈ کارپیٹ بھیا ریڈ کارپیٹ بھیا او بیا بھی دس سم گرز کنا او دس او پی گرز بالکل او بالکل گرز سوک سوک لگا ڈیفینیٹلی زو خو بیا ما کنا او نہ ڈیفینیٹلی تا سو بو ولی اے لگا وای الو مچان دے نور تو شیخ ہیلو السلام علیکم سوک تی السلام علیکم جی وعلیکم السلام رو سو خبر کی تے کم زینا یوسف شاہ خبر کوم د پیښور نه یوسف شاہ ور سنگه طبیعت هم خدای سبب لغواړي الله فضل دیتا زو خې شکر دے شکر دے باجی باجی څنګه دی جی شکر دے باجی خدای ټیک ټاک ته تاسو خیر وره شکر الحمدلله جی پروگرام دې خوره روان دې موږ په مینا ګورو جی تاسو پروگرام او تاسو شینو مې نو پروگرام دې په مینا ګورو جی ډیر مننه دغه شان په مینا ګورې څنګه چې موږ دغه د ریډ کارپټ او دغه په اوپننګ باندې خبرې کول ان شاء الله ډیر زر به واپس راځي تاسو شو انشاءاللہ زم دعا کا اندا سره جی مننه مننه رورا بل د خیبر کم پروگرام ډیر زیات خوخت یا کم انکر د ساده پروگرام تاسو ګورو شي نو نو ته باندې تاسو ګورو جی خخه ډیر مننه ډیر مننه خوشاله اوسئ الله دې خوشاله لره خا دا دا ها سنگ نه سنه نه نه زاغه نه ما ګوري بچرا خبرې کې کشران بیا برس چې ځان ته مشروع دا سلی کړی دی السلام علیکم سنگ ای ٹک ٹاک ہے ہاں ٹک ٹاک میرے خوش شکل نخکاری نو شکل ولے نہ داسرے پر موٹر سائیکل ناس کے ہاف تصویر رات موٹر سائیکل مائے راس ہے اور خپل نہ دو واٹس ایپ تھی نا اگر فیس بک واٹس ایپ تھی واٹس ایپ تھی او وقتی خو ما چرتا خلا فیس بک مائے راغلی ہو کنا فیس بک راغلی او واٹس ایپ باندې ماشاءاللہ در در اگر تا شو دی کہ خلق د شپې نه چ دی سینڈنگ کوي اگر خپل چ دی پکچرز اینڈ ویڈیوز پین انا پورا ویک روان پورا ویک روان یز لکدا لګوری تاسو او دا انسی میسیجز دی دا دومره میسیجز دی کنا چې
وېما چې لاټري خبره چې چا لاټري راوته بس اگزیکټلی په دې کې اوس دې کې بیا خیر دې ماشاءالله خو ډېر مینوال داسې چې موږ ته پہله ځل دا پته ولګید لکه ډیفینیټلی موږ داسې ډایرکټ نمبرز باندې کله به نه شوي او داسې دومره نه دا کړي سوای سو پروګرام سکم په خیر پروګرام کیږي اسانګ اون ډیمانډ پروګرام ټایپ دې کنه هغه نه علاوه داسې پروګرام کې موږ خیبر سحر کې نو موږ د پته ولګې چې یاره سمره خلک لایک خیبر ټیلنټ هن چې موږ کولو کنه نو پاره کې بم دوم رډیر میسجز راتل دوم رډیر بلوچ سه بیا روز وی می تنگ ہو جاتا ہوں اتنی زیادہ کال ہیلو السلام علیکم السلام علیکم میڈم وعلیکم السلام سو کی رورا سنگ علی جی خیر دے روغه جوړ الله ول سیحت تر کې جی تاسو سنگ علی جی امین سم امین سره دستا سټول موږ خیو تاسو خی چرته نم کال کړی جی چرته نم کال کړی د اسنه امم ده بس کالم کړه دی جی بس تاسو دی زکی بھائی سره ډیر ډیر دی ته خبرې مو پرې مستوري خو لا کټه انداسي دی چې بس تاسو باندې دغه جی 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 زکی بھائی زما ډیر دی فرند دی جی ډیر مننه جی پروگرام نو بار پروگرام دې دا ګورو مې جی ډیر مننه رورا ډیر مننه نام دې سد زړګیا اکبر خان دی جی ګناګار اکبر خان ګناګار اکبر خان د کم زینا د ډیر کوستان دی جی کوم او زه بی ګنا زکی نور خیر دی جی شکر دی الله تعالی زړګی استاد واګانی دی بس تاسو پروګرام ګورو جی او تاسو پروګرام نو موږ ټول ګورو جی مننه او الله مو خوشاله ساته تاسو لرور د تخلص چای خېده کو پخپلم ځل لای خېده تخلص خو زما د دې عمر خا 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 ډیر خو جی زبردست ډیر مننه د کال کولو لپاره ډیر خیر اوکے سر مهرباني الله مو خوشاله امين امين خا دا هم چا تصویرانه لګلی جینه د ماشومه الګ دې الګ دې ډیر خښته ماشاءالله تصویرونه دي او په واورې کې هم وستې دي او بغیر واورې هم وستې دي او الګ نمبر هم ورکړې ده خپل داخله چې ما زره خوا کو دا کال بیک د پاره کنه او بچی نمبر مول کو کنه ما بوجي دې کا بیا به کلک تنګ خپل نامه ول کچ چې نامه دي دا سلام جی خدای دا خپل غ سکرین شاټ نه رغو خو اگزیکټلی بالکل دا خبره صحیح ده نو دې کې کال دې کال دې کال دې هلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبر کې ته کم زینا ایمان خبرې کوم دې شاور نه ایمان هاو جی ایمان سنگه ای طبیعت هم خدای هاو جی سیم شکر دې تاسو ښه الحمدلله سبب ویل غواړي ستاسو پروګرام ډیر ښه دی ثانک یو او پروګرام ډیر ښکلی دی بس ما چې تاسو پروګرام څنګه نه وکړي او خیبر دا څه چینل دی ای مخالي پروګرام ته کالکو څه ډیر ونه ستاسو پروګرام ډیر ښه دی او بیا شم سلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام دا چې انټینا چا سدي او د ما امي چې دا نو هغه هم د 402 یوزې شنو او تاسو د کم زی تاسو د کم زی او ما امي چې سدي دا نه نه تاسو د کم زی امي د 402 دا ابو د 402 تاسو د کم زی بیسیکلی موږ د مردان یو د مردان یې پلار دې د مردان دی یعنی د نسو خو به په پلار کې سيزي کنه مردان اوکي اوکي سيد سيد نور اخي او جی خیر شکر دیم تاسو پروگرام ډیر ښه ستدي زما دعا ده چې الله پاک تاسو همیشه خوشاله ساتي امين زما د زکی سه په پروگرام کې تاسو سره زیات خوخیږي ام بس تاسو خبرې مې خوخی دي د باندې خبرې خوخی ستدي بس هر یو پروگرام ډیر تاسو ښه ستدي Thank you, Iman. Thank you so much, Iman. Thank you, thank you, thank you. Iman, thank you so much. Gora, raga de so sukti. خان شپلی مو خطر سره مچ غړ غره خان نه ز په بریک بزو خو بریک نه مخ کې دا او خایا ول چې ډیر زیات حارث ماشوم تو غره پاکستان جنټا ځان نه اوچتا دا او دنګ دا او لوی دا تنه خو منډي ول ورکی دا دی وره کې را روان دي او کنه چې ما واوا غالي کې وای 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 لړ نه شي چرته بچي بسم الله زبردست دی ته وای ملک سره مینا او خیبر سره مینا چې دی غخپلې وړې وړې خوشاله چې د غمو سره شیر کې مونږ ته را لګي نو ډیره مننه د چې کوم نور ته سوران دي د بریک نه پسو خایو بالکل د پاکستان سره ډیره مینا د دې ټولو ما کاری لګیا ده جی بالکل بریک دمکو ګرانو کتون کو بیا واپس راځم سره اوسه Thank you.
ویلکم ستړی مشه په خیر اغلی او دا تاسو وختي چاته وکمر اور ستړی مشه دا فیسبوک باندې هغه زما په آی ڈی باندې فین پیج کې یو سید روغانی رو دی هغه وی ډیر پراوډ دی چاته سلام نه کنه ما ورته سلام وکم ایلیا را او یو د تویل دی زکی بای لوکینګ هانسم او یو راته وی دی زکی بای لوکینګ هانسم دا ملک شہزاد حمزه یوسف زئی کامران خان وی سلام زکی بای او مینا تاسو دواړه ډیر زیات خستګاری ملک شہزاد حمزه سلامونه وی او فرحان یوسف زوی سلامونه ډیلی صالح خان وی سلامونه زمونږ بای تاسو ته ډیر ډیر ثانک یو سو مچ جی تاسو سلامونه او دا دا مونږ چتلو نه مخکې تاسو ته مونږ خول د واتس اپ د تصویرونه چکم د پاکستان سره د مینې حواله سره دا وګوري جی خدي پورا فیملی تلی دی چرته خو پورا فیملی دی او ما خیال دی دا چرته سکینګ د پاره تلی دی فلیک پاکستان وګوره مسلسل پټول پکچرز کې الموست دی ټیک شو خدي پورا ډیټیل خپل لاله غلې دی او واقعي مینا محبت خکاری د ملک سره واو سخون کې دا وره کړم ما خیال دی مالم جبه ده ها زکه چوم دلته دا کیږي کنه داسې کیسه اکټیویټیز هم دغلت کیږي بیوټیفول یا دا اوکی دا حارس را لګ حارس دا غزې ادینه مخکې چا بیبي وکنه کال ها هلو السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو ښه باجی الحمدلله ټیک ټاک زما په سټایل کې ماته وایي زکی سیب سنگ دی ماشاءالله پروګرام له خولې روان دی روان ډیر مننه وروره سو خبرې کې د کم زینا زه خو اعظم خان خبرې کوم د لالوکیت کراچۍ نه لالوکیت نه او جی وې اعظم خان څنګه کراچۍ موسم وی ګرمي ده یاره بس پکې مکه پکې روانې دي بس ګرمي ده په ډېر ورځو کې او جی پنګې پکې روانې دي موږ خو یخنې نه تنګ یو چې کم خو تختو والله موږ خو ګرمې نه مړو شو خو راګې الله دې باندې دا یخ یخ وری باران کې چې ته پته ولګي امين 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 تاسو ته خیر ده الحمدلله رور شکر دې شکر دې ستاسو دعاګانې دي رورا سم خوخيږي خیبر کې بچیان ته خیر بچیان خدي سم خوخيږي په خیبر کې شکر دې چې تاسو دا پروګرام نه سره دا دې پښو ګورو وډې رمنانه رورا اے ګرانو ګوتن ګدا ثانک یو ها ها سویر ورجانا ثانک یو سو مچ جی او کله کله دا مینا تاسو ته سپیشل تصویر یو چارا سورې ده وی تاسو هم بچپن کې دا سټی کا چول وی مینا ته دا تصویر ضرور خای دا خیر دی هغه وی کنه وی مری بچپن کې دن کتنی اچھی ته دن پوڑ پال کې ار سړی اور اور خپل د کرکټ تصویر هم را سولې ده ک والی بال کیا او والی بال کی او دا د خپل وړ کې خور تصویر را سولې ده چې ټیکه چولې ده جی واه کیا بات سخست په دې وړو کې ایج کې یو د لپټې ډیر شو کی لپټه په سر اول او یو د مور لپسټیک او د مور جولری چې دی هغه لګول یا اپلای کول په مخ باندې ډیر خوان کوي خو څه دی مونږ سره پس دا غي چې دی نو بیا سړی تختی در سره کنه اچھا جی بیهیند د سین دی مونږ سره بیهیند د سین زموږ خسته پروگرام کور اور او ډیر ښه کامیاب سره روان دي نن مونږ دا دوه بیهیند د سین دی یو د په خیر دی او یو چې دی نو د کور اور دی نو راځي چې اول د کور اور بیهیند د سین وګورو ډیر ډیر مننه الله خوشحال او آباد ساته چې تاسو دومره په مینه ټلیفون کوي او دومره پروګرام ګوري پروګرام ما ته کول دي یا دې پکې دا کوو دا پروګرام چې دا کوم کول دا پروګرام دا لري ته لا پیرا هالو جی جی د دې دې ما ته تقریبا درې درې نیمه ورځې مې دای نو کومن دا خبرې وشي ها ها خبردار سره خبرې تا بس تا دا کمپلینز مونږ دا غمنیان دي کنه سر جلیل دو داس چت کړه کولاو شي ما دا تا بیا ته وځه دی په دسی دسی بوله ها دسی بوله اچھا اې دا اچھا اې دا دې څه نه اوس راځه تا بوله ټیک شو چا تا وځي راځي نه
کور پروگرام وو تاسو ووري موږ ډېر سل کو تاسو ډېر مننه د کتو د پاره چې تاسو موږ برداشت کوی ډېر مننه د کور پروگرام کتون کو ټولو ته زموږ سلامونه او تاسو چې ګوري او خو خو یې تاسو ډېر ډېر مننه جمال سید دے زخوڑیر چې اوس می دومره منډه واله چې دې ځای می خبره کړې و نو خلک وی چې مزاک په افریقا کې می 500 واله و نو اوس می واله د خنجراب نه کې پکې د سو پورې 500 کیلومتر او دا کسان چې د مرو لګل دا زما زوی دی ماشوم دا اوس نه بیا غلې ته تلی و بل راځي اخ خ خ خ خ ویری نایس یار زبردست ډیر خ هلو هلو اها ها دا نامم بیا وخای جی جمال سید نوم می او جمال سید رو رسنګ جمال سید رو خو موږ ته هر وخت میسجز هم کوي خپل پکچرز هم را لګي او پورا پاکستان کی دی دا میراتھن او منډ وای جی بالکل بالکل او تاسو به لیدلی جی چې زمونږ جی ٹھیک ما 500 کیلومیٹر منڈا وانا پاگے کے مٹ رائی کھڑے ہوئے چیزتا اس کا لائف راولے گا ما زکر چھے آغاز ما پا پاکستان کے واپس ٹیم بانے او اگر 63 گھنٹے کے اکلا اس پہ انشاءاللہ چی مونگ تک میں وارڈ ملاو چین دا گے وارڈ نپس پا زبیا راشم پروگرام لبا ہم راشم او خیبر 24 گھنٹے لگی دلی گا نا پور کے نو بچ چینل خو پری بیم نا راتا ماشاءاللہ ماشاءاللہ دیر خواہ بلدہ سدیس چلو کہ زمگا کالر آف دی ویک بر عزیز زمگا پروگرام کی کنا انشاءاللہ نو ان شاء اللہ نیکسٹ ٹائم چتا سو راضی پروڈیوسر صاحب سره تاسو کانٹیکٹ وکي او راشي زمو پروگرام ته ها ضرور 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 ساجي ډیر مننه الله تاسو خوشاله کی او مینا خور ته کم دینو ډیر ډیر سلامونه ډیر ډیر سلامونه زیات تر د دې پروگرام ټول رزغي ګوري او غي سره فیس بک کې او دغه کې په یوټیوب باندې ازما کور والا د دې زیات دغه دې پین دي نو پته نه لګي دې د دې دا پته نه ده دا غي ده غره الله دې خير کې الله دې خير کې پته دي سو مچ رورا دا مين دا دا وی کنه وی هغه د وی چ وی زما خو خو ستا بولی بدی شم کنه نو چې زمونږ خو خو نو ستاسو بولی نو خو خو ګډې را مننه او به خبره دا ضروره جي تنګي بده بابي چې دا دې چې کم سوټه چولې دام مال والا چې دا دې کم سوټه چولې دام مال والا او نو تب وی جي رز دا خير کې چې دا خبره دې موګه کنه زه پوي شم چم ستا پروگرام ګوري هم دا او به هم دا نو زه پوه شم چې ستا پرنګ ډریس زم غواړم دا زموږ یو بل رور دی وکیل دی نامه تی مینا خو ستا پروګرامونه زه چې ګورم کنه نو زه پاغه ټایم کوشش کوم چې خزه په سکار باندې مصروف کم غنی وی چې هغه کله غور سی وی چې دا سوټ په مال علی دی چې چولې دی نو وی مال لري ډیر غټ تاوانونه راکې مزه خیر دا ما شوم هم در پورې خان دی وګورم دا کوم نامه ضرور لیکي جی نامه تاسو نه لیکي واتس اپ باندې موږ ته میسجز ډیر زیات را روان دي او تاسو نامه نه لیکي دا ما شوم وګوري دم لوا وا ما چوم د کان دی او دا وسري غټ ماشوم مو ها ټول پکچرز وی خو بالکل ټول پکچرز خیم خروره خپل نامه ضرور لیکي ضروري نه تاسو ټول ماشومان نمونه ولیکي صرف خپل نوم ولیکي چې چار اصل وې دا وګوره شمه دومره خشته ما شمه انګريز ده او بلکې انګريز اساس مو ماشومان د انګريزانو نه زیات خیر حقیقت ته تاسو کو نور طرف ته لاړ شي کنه دومره خایست ده دومره خایست ده کنه جهاد نه زیات شنه شنه سترګي سپین سپین رنگونه وی او دا خستا گولڈن گولڈن ویختی وی هلو السلام علیکم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو جرو خپل اسم شریف خو یا د چرته نه محمد شفیق د زړنا او د سو قانون خو دې ټیم په پم کې نو په جګړه کې دي خا خا زه چر چرته اللهم خل رسب وای د شو بارکه امین بس تاسو خوري را خستا شوګانی د خیبر را خیبر نیوز د کیټو چې کم یو چینل هم د خیبر سره کم دی ټول خستا پروګرامونه کوي ماشاءالله او زکی وای تاسو خو ټول پروګرامونه خستا دي د مینا شان خورم خستا پروګرامونه دا به خپه شي مونږ ریپیټ کې شنو مینو شو اوس هم ګورو کال نه وی شو لا پروګرام شنو مینو نه لري چالو ان شاء الله شروع به شي جی ما تاسو ته ویلې دا به ګرانډ تاسو پروګرام خوځاري او ګورم مخ کې خیبر نه ټول د خیبر منمانه شول کنه جی جی تاسو به ټولې خبرې خوخی دي خو بس ساده ګل ته یو خبر وکي کنه چې یاره دا دومره سپیره دي چې
بالکل جی ٹول پروگرام پیشاور سینٹر نا دا خیبر میلمانه شینو مینو دنیا بچے دا گورا لگتا گورا دا معشوم خو گوری کنا دمرا بالکل جی ہیلو السلام علیکم جی جی السلام علیکم وعلیکم السلام سو خبر کی خوری او د کم زنا او جی او جی جس تاسو یو خور خبر کوم جی د چرسدینا جی خوری وای کنا او جی تاسو را پروگرام دی زیات خسته دی د جن په خور موضوع باندې تاسو دغه شتوی کنا جی ډیر مننه او جی نو دې خپل پروگرامونه دی دا یو موضوع په کې د مورم کې دی خو ورځو او د مور او چې مور کمی دی مور دی او د مور خپل بچی خستګي په اخلاق باندې په اعمال باندې په دین باندې نو دا دغه مته لا کدا یو موضوع په کې کېدو په دې خبرې او کې او په مشرانو باندې ان شاء الله ان شاء الله او چې دا زمينه د ثقافت رم د تړلې یو خبره ده خور بیبی تاسو به زمونږ پروگرام کتلې مې د نیا بیبی کیسې کنا او جی هغه کې څومره خښتن نصیحتونه مونږ کوو او جی دی خیس تر استادو خبر دی دی صاحب دی د پښتو سره تللی لکه مطلب دی چې پر استادو د زکی بای خبر دی دی نو هغه په پښتو کې دی دی زیات ساده دی د خپل دی مننه ډیره مننه ا ا جی ډیره مننه خوره دی خپل خپل پروګرامونه دی دی خو دې تاسو ټول جن ورکې ټول پاکستان ټول دنیا ته زموږ طرف نه سلامونه وعلیکم السلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام مننه خورجانی چې تاسو فون کو بل خبره دا څنګه ځکه چې تاسو دنیا به وی کی سي شو یا اوس خواخ وینګور التنا یو میسج روان دی کې د خواخ نمائندګي هم کیږي د مور نمائندګي هم کیږي او خدا سي تاسو وای چې مخصوص یو ټاپک مونږه کی د چرشنبې پر ورځ چې کوم ورځ یو ناغه وی د زنانو ورځ هغه کې چې دی مونږ د زنانو مسلې یا د زنانو هیلث په اره کې یا د رشتو په اره کې مونږ خبرې کوو د مور او د بچو ریلیشن او دا اخلاق او حوالے سره او یس ضرور ضرور انشاء الله خدای دا کیوٹی پایز دی له نامه ورکړی دا د دواړو بچو له خپل کیوٹی پایز وی دا ما دا کیوٹی پایز تصویر خو هي بالکل مونږ او خیر تصویر او دا اوس به چې خور کال کړو دا چار سدی نه قسم دې د خبرې مې اورې دي کنه نو زما په بدن دا وخت دا سه ودرې دا رونګ ټیکړې او دمر مینا قسم دې ټول ټول پروګرام نه ټول پروګرام او دا سمر دعا یو کا ماشا الله او د دې شینو نه سړی ته انرژي ملاويږي او هغه وې کنه د مخ کې تګ هغه جستجو چې دا هغه نورم زیاتېږي تصویران خایې نذیر جان جان یا ما نذیر جان جان تاسو ته نذیر جان جان په پټو کې ناشته او ګورې سمر نو خود نو نذیر جان جان دے کنا او پٹو کی ناس او پٹو کی ناس ہم نو سو کما نو لگا کس کر لگا چوی چ سو کما نو سو ہو گا کنا نا کس کر شاہی مور او اس تا سر سی تاسو ل بیہائنڈ دی سین کو ضرور نہ تپوس کما جی مون سر دا محمد عاطف چ دے پخیر پروگرام کی دے اسلام آباد نا دا غی بیہائنڈ دی سین دے رازے چ دا وگو السلام علیکم سندے پشاور ٹیم ٹھیک ٹھاک
ماته پته ده بیهیند د سین دې وخت سټارټ شوی دی شاه عزیز بیهیند د کیمرا ان بیهیند د سین او نننی پروګرام کې به زه بیا د خلکو نه د هغوی د نمونه مطلب ښیم دا زمونږ سیستم د سافټویر چاته مونږ نه ښیي دا سیکرټ هغې کې مونږ تاسو ته نمونه ښیو نو که چاته د خپل نوم مطلب معلوم وي نو ماته په موبایل کالونه کوي 051-410-2357 باندې کال کوي او خپل نوم مطلب معلوم کوي پروګرام ماته پته ده ہوسٹ محمد عاطف پروڈیوسر شاہ اسماعیل او پروڈکشن اسسٹنٹ سردا بہار قتل ہیر زبردستی او دا د دې پروگرام نامه د ماته پته ده سوری دلته چې په خیر لیکل شو بخنه ما ته پته ده یو داسې پروگرام نه مینه تاسو به کتلی می کنه چې د خلکو نامې داغي مطلب داغي سٹون کم یو ده ور سره داغي د پاره خو رس کم یو ده اور سو ور ته عاطف وي سم ټول ډیټیل دی راو وي سم ماشاءالله نجومی شوه ده وې داسې کال والو بالکل والي جی السلام علیکم زدلاور حسین هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی ستړی مشرو را د چرته نه اوس نه مم ده زه جی عبد الرشید په خبر نه خبر کوم جی جی ستړی مشه د ثواب څه بوای اباد سه جی زما دا تاسو په دې پروګرام چینل باندې خبر کوم جی چې خیبر کم ای وی ٹی چینل له کاغذ نیوز دے کار دے پروگرام نه خو ماشاءالله ټول خري خو به ټولو کې بیا چې دی نو بیا ما جبین لو شو بیا د زکی صاحب پروگرام دې خیبر ملمانه بیا ستاسو دا شوګانی بیا سهار سهار خیبر سهار چې دی نو لا د دې سهار دای بل سهار نه بیا ټول خولي جی بالکل مننه ډیره مننه دې کې بجی زه یو ما یو ریکوست کولو جی ما وی چې داسې یو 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 سجیشن ورته وایا یو چې تاسو دې شو کې یو شی جی کفتارټ کو دا ریټایرډ خلک جی د یو ګریډ لول تر 22 ګریډ پورې ستاسو دا شو اوري جی دې کې جی مطلب مې زوا دا دي چې د زنانو خوب د نوزګاری نټول خلک ډور کارول د زوانان تلي نوې کولم پکې شوګانی خوي د غوي او تاسو د ریټایر خلکو د پاره بالکل دې شو کې یو قسم تاسو کدی ګرنول 22 ګړ پورې د دې ژوند یو لوی تجربه تیر شوی د دې ژوند څنګه تیریږي دې بیا یو کس تاسو دې شو کې یو کس راولای نو دې سروس دا پروګرام بیا ډیر مزیدار شي ولې چې دا خو یو ډیر طبقه تاسو دا پروګرام ګوري په زرګاو خلک وته ناشتي سو دې کې ایجوکیټډ خلک تر 22 ګړ پورې کنین کا 22 پورې خو دې زماجی دا یو سجیشن و چې تاسو دې طرف ته کلګه پام نرنه وکي کنه جی ضرور تاسو زمونږ دا تاسو زمونږ کمیش تا پکې او تاسو زمونږ دا پیر خیبر سحر ګوري جی جی د پیر خیبر سحر چې کتا سو ګوري کنه نو هغه کې شازمه بیبي وی او سره اجازه نیازی سه وی نو هغه کې یو یو کس وی اغا د ریټایرډ وی او بلچ وی اغا د دې دور وی اغا ډیر زبردست یو گپ شپ وی جنریشن حواله سره جنریشن گیپ زړې زمانو کې بس سنگ او اوس سنگ ہے نن سبا نو ډیر خسته پروګرامي ضرور وګوریا نه جی هغه استاد خبرې زخور ما غل منګل پورزي کړ څه پورزي پیر پورز د ګل پورز زما زما مقصد دا دی چې دا پاکستان ما کې نه یو کس چې تاسو را ولې دا ریټایر کړي ها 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 جی بالکل صحیح ده تاسو څه کوي تاسو چې دینو اون جاب یې کو نه تاسو هم پکور کې چې دینو ریټایر دی پورے او هغه چې بیا کم دا غې نه پسې ټیر شو په کور چې نو دا غې بیا هغه ژوند څنګه تیریږي تنهایی په کې ډیره زیاته وي بیا هغه غو ډیر مصروف ژوند دی نو هغه خپل هغه هر څه ګوري نو هغه ته ځکه نه احساس کیږي چې را دې باره کې دی ولې دا یو دوه ورځې تب کا دا دې باره کې دی بالکل صحیح دی جی ان شاء الله مونږ دا زکو وی جی ٹھیک شو زړګیا بالکل سر کوشش وکاو کنه مونږ تابعدار یو بالکل ان شاء الله دا کوو کوشش کوو ښه کوشش وکاو بلکې زموږ په چکل مونږ دا کوشش شروع کړو نو منه ملمو مو تاسو راغواړو صحیح دی جی مننه مننه جی ګیله په سر ستر ګل دلاور حسین دې پاره چینار نه جی ډیر خسته تصویر وېسته دې خپل دین په پټو کې وېسته دې دا شرشم دې شین شین دې شین کې دې ماشا یار ما ته خو ښکاری دا سه غنم دی غنم غنم دی خخ په غنم کې اوخه پاړه چینار کې دی دا دلاور حسین جی ډیر ښه دلاور حسین بھائی ګوره دین عبرت والے نمونه لیکه دا شانت خپل ښه
او عبرت والی دی سبق تیز دا کې نوم لیکل او دا ماجی ما وګوره دا اوس دی ته سو سټایل په دې نامه نه دلی کله کنه دا وختو سټایل یو ګر سمره خشته ولې خدای سو یو شیز نو پر دې کال کې سمره خلق ورو لتلې دي او د ورو نه سمره خوند غشته دي خلکو یو مونږ نه وتلې حقیقت ته مونږ به بیماران شو زکامونو وته والو کنه زکه اچھا جی دیم نامه نه لیکلې نه جی دیم نامه نه لیکلې او دا زمونږ مرګری دي یم تصویر را سره خو نامه نه لیکلی چې چوک یم خجی بس خیر هیڅ خبر نه ده جی د بس خیر دی دا پکې راځي رورا اچھا جی تاسو ته خو پته به وی کنه چې عارف قاضی صاحب چې دی هر زل سنا سه کریکٹر کوي بالکل سنا سه کریکٹر کوي او هغه داسې یو چا پریک دی هغه کریکٹر چې تاسو اوس د کالر مو قتل چې ماشاءالله هغه سه د پروګرام هغه رنگ هغه انداز هغه خوله یو په دوشي نو بیا یو خسته غوند کی سرپرایز دی ګورې ګورو راځي ګورو راځي چې ګورو څه مې راځه اوسه مرګي چې اوس وای نو بریک نه پښه راځو ګرځي دا څه شی واه کوي یو شي کنه ټوټه هغه کوشش کوي چې دا یو واه کوي کنه ها کیسې دا ټماټه مو تنګ دا ټماټه په تاسو به روبه شي دلته کې دی کنه دا په شی وو لګي په کې نو نه په نه هغه پکې دا چې ژوند دی هغه ما تنګ یا دا لګي دی تنګین دا به وسو دا کومه تنګ دا او دا دا به وسو پټ شي وي دا د هيري او کوټه دا سرو کې بند دا دنیا ته دی هم شیر په کینټین کې بلس پټ شي وي دا کدا امو په پټه بیا په ځان درشن درکم دا په سو په پټ شي وي زکی او مینا شمس ما خبر ده ما یار شده سمي سمي خبري كما مسرور زانه شوم لي مسكري سمي خبري كما شوم لي لا دي چاټي شوم لي مسكري چې دا حالات دي جوړ شي دي ميكينج ميكينج اف مې چې وی لاون کولې دي وخت تاسو ته د اتوار بازار یو چې دینو اگزامپل درکې 25 روپے 25 روپے چشمه دی خو شکرانه دا ټینګا دا امینو نا دا ما ویل کله لا لوخ موږ سره دی او یو جست لایک عارف قاضی صاحب میوزیک بند کر دو اور موږ سره جی دی وخت دی یو ډان موجود دی او یو د ډان سره واو زبردست جی ډیر ښه زبردست ویل ډانسینګ خو چې ما په شروع کې وی چې عارف قاضی صاحب هر یو کریکٹر دومره زبردست وی او دومره ښکلا لري هغه کریکٹر چې حقیقت ته چې موږ مجبوری ګو چې موږ بل بدا زموږ هر ځل چې دی کریکٹر اف دی ویک په زموږ قاضی صاحب راځي ولې چې موږ مجبور یو نه ډاوټ چې اغه د دې ستاینې ویاړم ډیر ډیر زیات جی بالکل د کی شک نشته اچھا جی تاسو سره خو خیر راضی پکچرز خو زموږ یو ډیر سینیئر اکټر نوشابه بیبی ناست دا اغه د خپل نوسیا سره یو تصویر را لګلې الته زما په خیال نو پن کې ګداو ګورې جی د نوشابه بیبی نوسیا دا راشه فرحان راشه دینه مخ کې چې زما موبایل باندې لایټ اف شي دا وګوره جی دا نو شابه بیبی او دا غین خسته خکلن وسه ماشاءالله ماشاءالله او نو شابه بیبی په خپل ډیر کیوټ ښکاری ماشاءالله خو د نو سستر کی ډیر خسته دی دا وګوره نه او کنه ماشاءالله دا وګوره دا وګوره بالکل دا نه د لور دا کنه پرخ دا نه د لور نه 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 لور نه د نه لور دا ماشاءالله او ګرانو کتن کی یو خبره تاسو ته دینه پته لګی چې یوازې تاسو نه ولې زمګ ټول سلیبریټیزم دا پروګرام ګوري ناسي ورته او غیم کوشش کی چې شرکت کی په دې پروگرام کې کوشش کوي چې موږ بل یو وخت دا څه ځکه چې تاسو ته وایي چې په واتس اپ کال مکوي کال ډایرکټ کوي هلو السلام علیکم وعلیکم السلام مینا شم خور تا سپیشل سلام زکی بھائی تا سپیشل سلام وعلیکم السلام پروگرامونه خدما ټول زیات خو دې د خیبر ویټی او په دې ټول فنکارانو کې انکر هوست ورته په دې کې صرف یو پروگرام زما خو یو خوف زما خو دا یا را د تاسو تنن ویما ټول نو خو پروګرام په ما شینو مینو شو خلګي ټول او مینا شم سپور را باندې ټول نو خو غلګي خو بد دینه مې یو ګیلم دا اها یا ګیلم دا را چې دا دې تا ویما دا بد دې زکه چې دا خور زما ډیر خوخه د پروګرام مطابق دا چې کلا شینو مینو شو کې یو سندرغاړي کلا راوړي نو هغه خوګو خوګه سندرغاړي
دا مخ یو پیو مخ کې پروګرام ما کتو هغه کې د شوکت را وخت شوکت سیم نو دوه نه دا وی چې را شوکت به یا شوکت سی به یا شوکت خان دی ورته ډایرکټ شوکت وي نو دا بډه دک مال را هغه خپه وته کا صحیح شو صحیح خبر او کبیا د تزه وېم صبر وکا شوکت صاحب شو یا زمونږ ډیر فنکاران دا سیدی کنه چې هغه زما پزله کې خدای دې لپاره درونو نه علاوه بل هیڅ فیلینګز نشته خو اکثر هغه وی چې په سکرین باندې ما ته رور یا لالا یا بای دا سې نه وای کنه نو ډایرکټ ما د نوم نه مخاطب وکوه نو زه مجبور یم هغه ټایم زما مجبوری وی چې زه هغه کس دغه نوم نه مخاطب وکوم ها دې ځکه چې زه خپل غلطی منم چې مال په کاری چې زه سره سیب یا دا سې سې اډ کوم دغه غلطی څه کوم وی چې رور به هر چاته ورور وې زه مونږ یو ډیر غړ سندرغاړې دی هغه ته چې زه وت عام روټین کې لالا ویم کنه نو چې کله مخم لالا راتونه وې بره ډایرکټ راتونه مالا نو لکه تاسو په دې خبره پوه شوئ کنه هغه په دې خبره ډېر سخت دارور مې خپګی وي هر چاته برور وې مینا وي زه نشم برداشت کولای چې ته چاته ډایرکټ نامه آلې ما ته غوږی بای وي خیر دې اوس بس نه نشته دلته کوئی مسئله نه دي نور نه نه اگزیکټلی دلته څه مسئله نه دي بل د نور نه خبره د ټول نه خبره مې کوله کوس شوکت ته نامه مړه شوکت ماشوم جان هغه موږ ته بالکل داسې کاری کې یو کیوټ کوندې ماشوم نه هغه شکل هم د ماشوم قسم دې او او خاندي بس او د خندا دوره چې پیراشي نو بیا د خندا دوره دغه سټاپ کیږي نه خجی دا خو او تاسو سره مدي خبرې اترې دوا عثمان تصویر را لګلې جی عثمان مونته نه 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 عثمانان هډی عثمان تصویر را لګلې خپل دا وګوري جی دا ماشاءالله دا سي او تاسو خبره چې وورو کې ډیره زیات تصویرونه دي د دنیا نن ډیزل اتلې دا وورو بالکل دا خبره صحیح ده خدا یہ کون ہے دا جی خپل نامې ضرور لیکي رورا بس صرف دې زما په خیال هغه ټیم جلدی کې ډایرکټ هغه سینډینګ تصویران را لګی چیرې زر زدا دې ته ډیلیور شي زما اوکے فرمان علی فرمان فرمان علی شاه فرمان علی شاه اچھا اوکے دیٹس گڈ زکی بھائی تاسو اشاره دی بریک جی جی بریک والی اوکے جی ګرانو کوته کې وړکی کو دې دبالو چې واپس راځي تاسو بخایو چې یار دې هفته کې ټول نه پاپولر کلپ کم یو او داغي سوشل میډیا باندې سټیټس سو افټر ا ویری شارټ بریک جی سلام نہ کہی بلوچ سے ڈیڑھ سلام سید روغانی کا نا دم نما روغانے او ډیر ښه شاعر هم دی ماشاءالله ډیر ښه مرګری هم دی خو ښه پښه وی دی ماشاءالله زکی او رحمان بھائی ډیر زبردست پروگرام را باندې کاشف افضل وی تھینک یو سو مچ جی اوکے ګډ بلس یو جی جی تھینک یو جی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه مینا خور زکی صاحب جان ته سلام وعلیکم السلام زړګی په خیر را لې څنګه روحي خیر دی الحمدلله چرته نه دی کال کړی دی نامه دې صدر ور جانو جی منم جدین نه نه کړی دی فاطمه وای جو سواتیانی ہے جو سٹڈی مشی بس او فریدی وبخا او سنگ پروگرام مو ټول په جمع ګور او دغه خواندور پروگرام دی مننه ډیر مننه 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 او جی تاسو مننه چې دې په شي کړي پروگرام به جوړ کړي ولنه پروگرام به جوړ کوم عالم جبه تا پر یخنه کې اتر علي او پنځه شپک کمبل اول نکیدنو بالکل لا هر ځخ خدمت نه ما ته ان شاء الله تاسو لپاره هر څه فریدی وګور غوري بس صحیح نه په درزو یو پر بلکې دلته خو زمونږ خیبر شوز شي وی دي خیبر د قاضي سیبل ته ډيري شوګانی کړی دي ان شاء الله درزو با
خوره دا خو ناجیزه کې چې تا ول زموږ आवाज اوري بیا موږ له داغه جواب راکې اچھا جی تاسو تصویر ښایې اسد خپل زوی سره ډیر په مینه مایه تصویر وېسته اسد زه خول غواړم اوس موږ وړو کې د کنا ماته لای دې سه یو میاشتو درې میاشتو به پچونه دې پچونه دا ماشوم او ګور سمره واخې لکه هغه هغه پښو غون دی هغه ورته چولې ده هیر بینډ نه ماته لګی سنیپ چټ باندې خو کې دی داغه کې خپل اپ دی کې دا اپ خلای به نام ده لای با اسد لای با شاباش اچھا ٹائم کم مقابلہ سخت اس گورو چھ دچا تصویران زیات خود لکھی جی. یا اس پدا سو کو ڈیٹیل اف خیبر ملمانے چھ دیا غیلہ برا شو سی شو جی سوشل جی. میڈیا مان دے تباہی مچانے والے ہیں اول بکول ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام. السلام شو کی خالی تو خان یم دکوت نہ خبر کوم استڑی مشی دے تو وایو سبو ہے تاتم استڑی مشی وایم نہ دیکھی مونگا دخپل پورا ہفتے چ سمر پروگراموں نے شوی وی داغی پبارہ کی تاسو توایو اغا تاسو تخایو او وسرے فیس بک باندے واٹس ایپ مان تاسو تصویران او میسیجز وایو ها دا خو ډیر ښه خبره ده تاسو ټول ټیم ته زو سلامونه کوم تاسو ته سلامونه کوم زما اول سل دی لږ وخت یم نه نه وخت کیږي بنا بس اوس دا وخت کیږي خور دا تو زما د خور نامت ده زما نامه خالد خان خالد خان خالد خان ډیر خستنه امیده الله دې ژوندې لره خوشاله وڅي مننه مننه خورجانی جی جی زکی بھائی اغه د ډیټیل اف خیبر ملمانه باندې را شو جی اغه ډیټیل باندې را شو خو ول کلیپ وخایو کلیپ اف د ویک کلیپ اف د ویک کی راځي چې اغه وګور پیر سه بیسټ فرند هم څوک ده ټول نه دوست یو به یو براته وي چې اغه سره ته ارس شریک ہے ڈیر گران جی بیا غنا تبلو دا خو ڈیر گران سوال دا کر تو جنگ دا خدی نظر دا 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 خو تو جنگ جوړی دا غي وجه دا دا چې زما جنگ خدا سي چې اگر رازداری کنا چې بیا غنا تبوسو نو چې سس کړي اے پی سر د دې په خبرو مزه دا زما چې د دې په بل تبوسو کده کې چې زما پینځه مرګر دا بل تبوسو کو او دا سي مرګر داسه مرګری راته خو چې لکه سرم ټول نه زیات وخت تیر کړی مرګری خو ډیر دی مینه وخت زیات چا سرم تیر کړی وخو زیات تر یره دم باغې کې راځي په سره بیز مرګری کې راځي تاسو بیز یو ته ورځوي نو زیات تر اکثر مونږ دي سي کنه چې لکه وخت نه مونږ دندې ځو ځا پینځو واړو نامي خو خیر راته ځا وار زه اوسه سانه بل نه دی دا سیاست نن سیاستان کې رجوع دی زه مرګری اصل کې زمو مرګری خو یو یو خود لکه ټول سړی دی کنه یو لکه تاسو نه وایو نور پتا هغه نور پکې ناراضی کنه نور پکې ناراضی شیر دی خو ګیر اصل کې مسله دا ده کنه یو دا چې د سیاست نه بار بعد زمو مرګی دی لکه هغه سیاسي لیول بچپن مرګری خو زه د بچپن مرګری زده وایم کنه چې بچپن مرګری زما د سکول د وخت مرګری چې هغه کې زما سر یو ناصر د چننو مغه چې کله ما ته ټیکټ میلو شو نو هغه ما د سعودي عرب ته تلو ال ته خلان کې خبر خو ویزه و دغه ما باغه ویزه ختمه کوم ورته پیره د ما ټیکټ میلو شو میلیکشن کو یو خو نمبر 1 پکې بیا دا غنی الاول کدا روس ته مرګری زما لکه چې کم دی هغه کې نورم ډیر دی کنه خو لکه د بچپن تاسو ته پوسوګونه بچپن کې زمونږ یو ناصر دی یو په سکول په ټیم کې زمونږ یو ابتهار ډیر خمر غریو او داسې پکې محبوب یو مرګری زمونږ وو لکه دا زمونږ د بچپن هغه مرګیتیا و او شو بیس کوم سو خو وخت لکه سنگرم سو خو خدا لا خو خد جنکو کې الکانو کې ته بار ور دا نازک ته بوسره ولې نه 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 غم کو تی دیږي کنه ما دا فکر مو تم غری بار ور پیر صاحب دې پیر صاحب نه یاري یاره دا خو زما پر نه ویچي دغه چوپ بواجی خبر وخت شکار خو ما ته لبر روان اصل کې زمونږ له کده د محبت هم څه چوپیا محبت هم بوجو شو څه نه سوخه بداسې خبرې خو شته خو دوت دی کنه چې هغه پټي خبرې یاره هغه اجازه وړاندې کړي لګه دا محبت والا اوه صاحب سے وی مال را کنه محبوب تاسو لاور ګرا تاسو خپل سره اول سلام پھر سے محبوب آپ کے قدموں میں
لاوري خوند کی چیز لا چوف می چور نی اگر تخ پوگ نو مونگی نا دا بل اول اجازت نامه والی دا کور نو بل زو اجازت در کم خیر اصل کی زما محبوب ام زما خزلا زوم باغی چوف زوم باغی چوف جو بچی اپ ما چوف بچی خبر روانه دا کبیر صاحب نو وای کنا زما اصل کی سنگران کو پیسې شکی دی خو پیاس خیش کی یار زمان دیر خواه خدا سیگو خواه اگر با انشاءاللہ نیچ پروگرم پر اغوال زان لا جی گرانو کتن کو زبردست تینکی سو مچ مینا گرانو کتن کو دادیو سٹیٹس تا سو گری چی سوشل میڈیا ماندے زمگا سوشل میڈیا ٹیم پر ان دا سٹیٹس مگل راستو لے چی دادی سٹیٹس سدے جی 210,352 خلق اسا پوری دا کتلے دے او دیکی پا 3 سیکنڈو ویوز کے 83,000 نزیات ویوز راغلی 83,087 ویوز راغلی دی ماشاءاللہ اور ریاکشنز راغلی 2,381 ریاکشنز راغلی دی نو دے ہفتے سوشل میڈیا چھے ٹاپ کلک ہو اگا دا خیبر ملمان پادشے ہو زبردست زبردست ویل ڈن ٹیم ویل ڈن زبردست ویل ڈن پروڈیوسر تاوستا کسو ویتاوستا دادو مرا نازکا تا پوسو نوالے کوئے آو گا زانی پخ پلا گر کوئی وی دا پٹ اس خبری پٹی ہوئی کر لیکن مطلب دے چی سشتا بیہائنڈ دی سین کچھ تھا بیہائنڈ دی سین سشتا بہت کچھ تھا اچھا جی ہاں تصویران مانے برا شکر نہ رو رو والی چی منگ بنا گرانو کتون کو نن بزمونگا پروگرام چی دینو منگ بتا سننی مگینٹا مخ کی اجازت خلو منگ با پورا دا گڑے پر ٹائم مانے 2 بجے تا اس تا ٹاٹا بائی بائی کو ولی جی آلتا زمونگا ماجبین احسن التناستا دا او غیبا خیبر سار التنا جاری ساتھی خود داو گوری جی دا زمونگا دیر زبردست پکچرز مونگ لر آغلی دی دا مرگرے جوڑے آرمی کی دے اور دیر زیاد خیستخ کاری ماشاءاللہ ماشاءاللہ زبردست جی او دا فیملی دا جی فل بلکل دا فیملی دا خدی تا اسو دومره ډیر تصویران ولې را لګې یو تصویر خسته سلیکټ کړو یو غندې یو تصویر صرف را لګې نو هغه مونږ ته بیا زیات اسانې جی او زیات په خله لګي هغه یو تصویر خود لګې کې ولګې تاسو ډیټیل په سکرین ولګ ډی ټایم د فار پرې ګدو نو زیات په خله ښکارېږي جی چونو پونو ګوره مینا چونو پونو چونو پونو پټو کې ولاړ دی لګ چونو چونو پونو پټی ته ګوره خبل دا چې کله مونږ ته تصویران لګې تاسو چونو پونو یاد کنه لکه دغه ما ته غوره تاسو کله موږ له تصویر الګین د موبایل داسي نيسه داسي داسي تصویر وباسه نو تاسو به فول سکرین باندې تصویر چې کله داسي وباسه نو بیا هاف وینډو راځي دا غي اچھا جی زکی به رغبل به یو بل موږ سره خسته غوندې کې پکچر اف دی ویک ته وی پکچر اف دی ویک لاست ټایم تاسو کتری مینا شمس او زمګا میک اپ ارتست شازیا یو کینډیډ پکچر یو کې او دیزل یو بل کینډیډ پکچر ده او دا د چا دی جی ډیفینیټلی روز خان زمغه چې د مینا او د روز وګوري او د دې خوراک شو کی او بلوچ به تینه به خیال کې تصویر وخ کړي ویری نایس زه به نیکسټ ټایم خیال کوم تاسو خیال کوي دا د چمچ دا تصویر ډیر خطرناک یاره دا ډیر خطرناک او هغه ودونه کې به خیال نو چی تیار نه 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 کیمرا راوته وا نو خلکو بالکل دا خلی ته بيدل لونی نو چا به خوراک نه کولو عموما نو سم داسي اول خو موږ خیر ټایم دی چې چرته لاړ خو کولاړم شو نه چې کیمرا راشي نو لګ بیا سړی لګ چمچ ممچ پریک دی لاندې کی سٹار اف دی ویک دی ها سٹار اف دی ویک سو کی دی شي تاسو په خیال ګرانو کتون کو به زما په خیال سره ټولو ته پته دی چې نن سبا چې کم هټ سپر هټ روان دی او نه صرف د خیبر ملمانه دغه زبردست روان دی بلکې کور اورم دغه ډیر هټ پروګرام روان دی او هغه انسان هم ډیر خدای غوي کنه کله کله ان الله تعالی چې دینو دغه شخصیت ته دغه جزیت ګوري نو هغه مقام وته ورکړي نو شنشاه فریدی زمونږ نن سٹار اف دی ویک تیر راځي چې دا وګورو ګرمینوالو السلام علیکم زیم شہنشاہ افریدی ډیر مننه ده د ای وی ټی خیبر پېښور چې غیزه ستار اف دی ویک جوړ کړم خاص طور باندې زموږ پروډوسر چې کوم دی هنی پلوس سیف تاسو ډیر مننه او د ای وی ټی خیبر چې څومره عمل ده دا ډیر مننه په خاص طور باندې مینا شمس ته سلام کوم چې هغه هم پدې کې سوسه چې ستار اف دی ویک شہنشاہ پکارت او د زکی الرحمن صاحب ډیر مننه د پېښور جی ایم صاحب چې کوم دی او زماره خوب ملګری هم دی بلکې زماره پروګرام هوست هم دی د خیبر ملمانو مخکې خیبر نایټو او بیا په خاص تور باندې د اسلام آباد سنټر ای وی ټی خیبر چې کوم دی د هغه چې څومره زموږ افسران دي د هغه ډیر مننه کوم چې هغه د رائے ورکړه چې شهنشاه تاسو ستاره دی وی جوړ کړی
ډیر ښه شنشاه فریدی زبردست ویل ډن ویل ډن یو ډیزرو اٹ جی مبارک هم شاه سٹار اف دی ویک او د دې یو خبره مو کده کنه وی یرا سمره بد شي وې د زکی زب مننه د مینا شو او د اسلام آباد ديان د افسرانو ډیر زیات مننه اسماعیل کرمیوال وی چې زکی بھائی او مینا شمس ماشاءالله د نظر نشي دواړه ډیر خستخ کاری پل تصویرونه امرا سوری دی جی مونږ ته د اسماعیل کرمیوال کرمیوال دا به کرم جنسی وی کنه کما سندر د کرم اخو بل کرم ګولا کته د کرم ګولا خو هغه په ټپو کې سټایل ده کنه سټایل ده خ خ خ او ګرانو ګتونکو دا یو بل تصویر دی د ماشومانو د ماشومانو تصویرونه زما ډیر خوخیږي دا جی سوق دی دا ماشومه شوق دا دا ماشومه شوق دا ګوره نامه تاسو نه لیکلې جی نه مې نه لیکلې دی وریشا اینڈ الیشا فرام سوات اچھا وریشا اینڈ وریشا ستاسو په خیال باندې بدی کی وریشا کبه یو الیشا به کم عزت ټیک شو نن نن ستاسو زګو ماته دا دا فرنٹ باندې چې دا ماته وریشا ښکاری او هغه بل چې دا ماته علی شخکاری ایز امام هم دغه ایزان تیک دم را له نو اوز دا تاسو منشن که چی زمونگا چی کم کریکشن یا مونگا کم توکاو لگولا اغا سید او که خراب سید او که غلط را اوکی جی او سمرو کیو تی او دل تس شیگه ای دا خو دا زبا پسر لایت رازی سپا که بدرنگ خکارم اجی دا پا فیسبوک باندی او مونگا او دا پا فیسبوک باندی اوس واتس اپ باندی جی نور تصویرو نمبر ہے ماشاءاللہ وقاس احمد فرام امریکا امریکا زما ریکویسٹ دے جزتا سوزما دا بالکل جی بالکل خایو جی دی جوړه امریکا دا کوم ځای نه مات امریکا ښکاری دا کوم په چټه راغلی کنه خو بیا هم دغه چې امریکا کې دا کورسې او دا پردې چرته نه راغلی په چټه راغلی کنه دا د ماشوم ویډیو جوړ کړی دا د لوګو ښکارا نشي نور خیر دی دا اوس امریکا ښکاری لګ ډیر جوړ نه په خبر دی په خبر دی نه چټه ارمی سټیډیم دا څه شی دی امریکا اسمان دی کنه تاسو زوی نه امریکا اسمان دا امریکا اسمان هاو کنه واو ویڈیو ہے جوڑا کھڑے دا ہاں سگپ نہ دی واو رو دی او دا اے ٹول واو رو روان دی دا دا سی دا غر ما دا خپل پاکستان دا مسئلہ سا دا غر خو خو دا مون پاکستان نہ خستم ملک پدی دنیا کی نشتا حقیقت تے اغه وای نه سواد زمونږ مینی سویزرلند یم ها بالکل دا خبره صحیح ده دی منشن کچ اری اری شا وری شا سو تو وسنګ کو کو دا نه نه دا دا خو دا خو دا خو دا ذکر لکه د خانی ماشومواله اخکاری ہے دا وګوره کتونکو بالکل خانی سره ملایويږي او دته وګوره چې واس کټې مچه ولې او ها نو دا سوګي سلام وعليكم السلام وروره ته ته خو ما خیال دی لکه چې مسافر او مسافر وروره مسافر تړې مشي اې دي مسافر ته د خپل بچی څنګه ډېر یادېږي کنه او کنه غریبان تاسو چې کله دوبه کې وې تاسو ته بس زیات یادې دل د پېښور د پاکستان د پاکستان په خاص توګه باندې یو بل چې موږ څنګه وخت ورکو کنه غب شپ هغه براته ډیر یاد ده او نور او بچی براته او خزه براته ډیر یاد ده فرمان لګی شای ما د ظلمو تصویران او خای جی جی فرمان لګی شای بالکل د ظلمو تصویران موږ او خور د ظلمو بچی تصویران دي ډیر ښه او ټایم مو سره د دمیشه و دی مونږ به دمو کو ګرانو کتون کو پس دغه بیا راځو چې کم لګ نور پکچر تصویران پاتې هغه به شریکو ویلکم ستړي مشي یو ځل بیا د خیبر خکلی سحر د پیښور نه نیخ پنیغه زمینا شمس او زکی رحمان سے تاسو ته یو ځل بیا هر کلی او هغه د روټین مطابق تاسو ته سورانو میسیجز را روان دي او غمونګه ګورو اول او بیا په ټی وی باندې خایو دا یو ایس ای کې زمونګه مرګری زمونګه پروګرام ګوري محب محمد د امریکانا خپل مرګرو سره خپل تصویر راستولې دی جی دا وګوري او دی وی چې موږ خیبر څنګه موږ اوسګار شو د خیبر ټول پروګرامونه موږ ګورو مې بای ثانک یو سو مچ جی تاسو دومره په نت باندې ګوري کنه او جی بالکل په نت باندې به هم ګوري او التا یو جادو ساغه دی هغه پتوی موږ ګورو جادو اپ نورا فرام اسلام اباد بیوټیفل پکچرز جی نورا ډیر خسته ما شو ما د دا ګوري وې آیس کریم او آیس کریم خو دی لګیا دا یمي یمي ښه نورا دا ګوري جی واو ډیر خسته ماشاءالله ماشاءالله
نوم مزدار دی نورا نورا اغه منشن کړل هغه سره غي زموږه کریکشن یو کچ سوک فریشه و سوک علی شوا وریشه وریشه هغه زګوره ما چرته زموږه مونږه تو کله ګول الله دی کچ صحیح وي زکی ان بی نه اپی السلام علیکم و علیکم السلام پلیز زما دا سشی بچی بیبی پک اوخای اوکی جی بالکل به اوخایو اوکی جی د دې بیبی پک پلیز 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 اوکی جی دا والی جی دم ریډر پلیز پلیز سرمل کې چې کوم ریسنٹلی راځي زرورینا زرورینا نواب څه نام دی ګوره زرورینا زرونی زرور زر زرورینا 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 نواب وا کیا بات ہے جی تمرا خشتہ خشتہ نامی دی قسم دے ماشاءاللہ ماشاءاللہ او دا سپرمن چوک دے سپرمن تصویر کچھ تے سپرمن سی سائٹ تے لے کو سنگا چل دے یار ما تم دا کر لگا سیلفی برج ماندی وستی او نو اگ اڑخ تر کو نامہ ماما نے لی کرے او دا بل مر گرے دے زمنگا دی دا ما چمانو تصویر نمبر استولی دلاور نامے دا ما خیال دے دی جی دلاور دی دا ما چمان دا وڑی وڑی او دس مزانو نے تیار کری دی او دا فیصل مسجد ہے جی بالکل ہاں فیصل مسجد کی تصویر اخ کے دے اخ فیصل مسجد کی اخ کے دا میں دلاور سلام تھینک یو سو مچ جی وعلیکم السلام خپل نام ہم لکھے او وسری خپل لوکیشن مینشن کوي چې په خون نه سعودي نه کم زینې نو موږ تم پته لګی چې د کم کم زینې تاسو موږ سره چې دی شرکت کوي یا د کم کم زینې تاسو موږ پروګرامونه او غره جی چې نامه ور سره دی بیا به موږ نه خایو ګورې ښا او د نامې سره د زیم وای کنه چې کم په خورې مردان سوات سوابې لاهور کراچي چرته نه نو تاسو هغه علاقې مو سره سټایل کی دی یوز دا وګره دا سم رخصت ما شومه دا واغی ور سره اغه نامه نه لیکل چې یاره سن نامه دا زما لا د ماشومې سن نامه دا بچنګی دی او ما خیال دی دیم دبي کې کار روزګار کوي استوګ نه بمل تکای جون بال ته ثیری او پلار چې مسافر شي بچی ول به دلته فرمایشونه کوي سوک ته نسغ واړي سوک ته نسغ واړي اكو هر ملک پلار مسافر کنا بچی ته خپل خپل فرمایشونه کوي اهل خان فرام شانګلا چکی سر اهل خان اهل خان اچھا جی ګرانو کتون کوم سره لاست لاست منټ دی زما په خیال نو په دغه کې تاسو کوي چې موږ سره ټلیفون کال باندې هم شرکت وکه او چې څومره زیات کوي شن تاسو دې تاسو فیسبوک لبی خې ټایم نو ور کوي دا ولی او دا دې را لمه کنه هم په فیسبوک ما را لمه جی فیسبوک ما ټایم ور کو او چې څوک اوس میسج کول غواړي هغه وکي جی موږ سره کاشف افضل سید روغانی اوسه پوره دی خلاغي ناس او ملک شہزاد هم اوسه پوره کامران خان هم دی دی ټول فرحان یوسف زیم دی موږ سره سلامونه او ډی ډی صالح خانه غم موږ سره ناس ته سپوري پروگرام ګوري په دې باندې ګرانو کتن کو زموږ اسلام آباد کې ادریس بای ناس ته زموږ انجینیرینګ سایت ته او غیم تصویر را سولې زما او د مینه تصویر وسته را سولې ثانکی سو مچ ادریس بای او دلته موږ سره جانزیب بای ولاړ دی خلاص تا او دی خو موږ سره فرحان ولاړ دی او خانی دا اوس بارو وته اول ته انجینیرینګ کې موږ سره سوګ ناسی جی نصیر ناس ته او منیب ناستے ایز ایڈیٹر غفار ناستے او منیب ناستے ایز ایڈیٹر اور بلوچ ناستے او زمونگا زبردست اغا پروڈکشن اسسٹنٹ فیصل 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 ہم ناستے دا فیصل آواز دی ٹھول اول رو تے چے میں بولا تو نہیں ہوں کہ نا نا دا کی دیشی دا خو کی دین شید خدا تصویر خو سو گورا کرنا دا چا دی واو سٹائل خو لگو گو رہے سٹائل عثمان کاکڑ دا کوئٹا نا خخ سټایلونه زکه والی ګوره چې په نوم عثمانیه بډې سټایلونه وي یو زموږ دلته دی هغه داسې سټایل والی چې بيخي بيخي قدرتي سټایل دی هغه سره بيخي گنجې کړي دی وګيره پر خې دا هغه یو انګلیش سټایل دی صابر قریشی د حیات آباد نه او تاسو پروګرام ډیر زیات خوښ دی صابر قریشی ثانک یو سو مچ فرام حیات آباد کال ون او هلو السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام رو رسو خبرې کې کم زینا زه د شنګلی نه امل خان خبرې کوم جی امل خان څنګه طبیعت دې شته خیر خیرت دې جی تاسو ښه برابر یې الحمدلله دا ستا تصویرونه اوس تاو چې مونږ خوله دا دا زما کشر رور امل خان تصویرانو زما سره یو تصویر وو بس ما ویلې چې رور دا چې سر او شنګلی نه دا امل خان دې وای کنه سو ویل غواړي جی مې دا تصویران لګتا سو په ټي وي منه وخه زکی سیف ته خما ریکوست روم کړه او مې چې تاسو یې او مې خول زړګي او زکی خبرې کو او خول کنه دا تاسو جو ټي وي ته نه نه زکی سیف تاسو تصویرانو خول کنه نه دی خول جی نو مې واغس مینا شمس خوري خو دغه وې نه خولو وې نه خولو رو رو نه او مې خول زړګي نو مې زکه واغې سو چې تصویرونه مې او خول نو نو مې واغې تاسو خیر دې ریپیټ کې تاسو وګورئ تاسو پته لګی ښا ما بچی دې کا بک بک دې کا
مګه پکې ګټ ما بوت مننه مننه رور جان ډیر زیات مننه زه د مردان نه مسته سو پروگرام ډیر په شوق باندې ګورم او نامه نه لیکل نو عزت سو شی وکم ها بس وی د مردان نه مو سم هیرو دی وګوره لکه ته په خبر پډ را مو کې ولې ناراضی سم بس ای شو بلوچ سپ ته پنه خشو بلوچ سپ تصویر کتل اوس په خامه خار اغواړي خسته غول تصویران چې خراغلی وسره وسره ماشومان خسته خسته تصویران را لګی دی کې کم ماشوم به د ټول نزیات کیوټ او زموږ اپروچ کې ودل ته په خبر کې وو نو موږ به یو ځل شو تم را وړو چې د ټول نه خسته او کیوټ ماشوم یې براو دا خسته هه ټول ماشومان کیوټ دي دا نه چې ماشومان ټول کې دا وسو ګره خدا وسو ګره نو دا وسو ګره دوم وا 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 هغه ته پته هم نشته چې کیمرا شته وي او تصویر شته وي او بابا ولا تصویر ویسته بابا یې ځان لم تصویر ویسته دی او بیا غیله مزته ده دا بابا سیلفی خو یو غره لکه خلکو ته دا خی چې لکه زما خو خیال نشته نه نه چرته خیال دی سایډ پوسټ چا ورته وی ډیر خرازی اټول تصویر نه په سایډ بیج وستی دي نه لکه زما د زانه متاثر په سایډ پوسټ باندې ډیر غجی اچھا ګرانو کتون کو دا زکی سے تصویران مصوران ختم شو کنه شته لاره وای نه دا نورم راغلل حنان ډیر زیاتی حنان خان محمد حنان خان اټس مالم جبا زبا بچو تا تصویر با اوکے زہم مسافر یما پلیز پلیز داو خی بالکل دا والی جی پلیز پلیز ستا وے استا سو پم مانے حق تے پ خیبر مانے استا سو حق دے جی تا سو بالکل دا استا سو خپل کور دے خپل چینل دے پلیز پلیز نہ مونگا تابیدار استا سو خا بس دیو ماشو حنان خان تصویر نہ غڈیر دی خود دا ٹائم ما تا ہوا ہے دا دے جی شاہرخ عبید فرام سوابی شاہرخ عبید فرام سوابی او کوشش کوي چې پولیټیکل تصویر نہ مونږ ته مراسته وي او وعلیکم السلام جی دا تصویر نه وستې دي دا دا ماجبین تصویر نه ول وستې دي نه دا خو مینا شمس رورا پستر کو دي دا سي دي دا سي دي دا سي دي کنه خزي پسي اصل کې مونږ لک سات پس روان یو کنه مې جبین حسن سایډ روان یو چې زم د دې خیبر سحر نیمه برخه چې دا هغه التنا مې مې جبین چې دا هغه به کنټینیو کوي جی ولی چې هغه سره به خسته مل مان دي جی او هغه یو اپ ته او اول پاکستان پروجیکټس په نوم باندې یو اپ ته جی او دا هغه په باره کې دوه مل مان هغه سری دي جی یو نور الملک ته جی او یو فضل ایوب بنگش سیپ چې دا هغه مل مان دي او قربانه چې دا هغه مې جبین بيبي دا نو دا خسته غونډه کې پروګرام بتاو ستړوان دي کیږي ټیکل موږ تاسو ني اجازه والو نو موږ به مې مجبین ته هاند اوور کو جی بالکل جی بالکل جی خدا اوس وګوري جی دا موږ تاسو نه ځکه خایو چې ډیر به حدا غلي دي عمر خان دی جی ډیر خسته سټایل کی اوهو او دمر خسته د د موږ هلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام څوک یې موږ سره چټه جی جی څنګه یې تاسو ښه الحمدلله ټیک ټاک خپل نوم خو یې سنام امدا جی زه تاسو نه خبر کوم فرزانه جی فرزانه ستړي مشي د توایو څه بوې جی بس تاسو خبرې مې خوښې دي خډېره مې نه چې خبرې زې سره خ بس بالکل خبرې کوي شو د شروع نه ګوره جی اوس مې ولا ګولو خ اوس ته ولا ګولو د خیبر کم پروګرامونه زیات په مینه باندې ګوره جی زه خو شینو مینوم به شو اکثر ګورم او را سافي ټول چې سونم پروګرامات یې غزو ګورم کوکینګ ګورم او جی خ ډېر مننه ډېر مننه سس دې د کو سپورې کوکینګ کې خورې جی هم خورې سس دې د کو کوکینګ کې سپورې جی ما دا چیکن دا هم مې زکړه ها اور او جی او ارس مې زکلته نو موږ د پاره بو ساګ ډیش جوړ کې له خیره سره کومه 400 ته داسې پغلته کې درغلو څه وات لې شه ولې نه خو د 400 خو غټي روجي مشهوري دي کنه او کنه غټي روجي غټي روجي براله په پخې کې او په منځ کې به سوچ غوړي پکې واچې اها کورانی اچھا مو سپیشل به تا پشاور ته درو لیدم نن ته ولی راری کی مونږ بدرزو نا بیا یو بل کار مو کورانی اچار مو مسر را لګي رمې خډیر چولې دی دا اما مو سر درو لیدم بس ګوره مونږ د دې 400 ډول مونږ نه یری ګوډ مل مزمنا مونږ ول کور ته ورسو ډیر ښه بالکل اشنغر زندہ باد تھینک یو سو مچ تھینک یو مننه جی مننه تا یو چا دبر زبردست تصویر بیسته ده کنا
په سکرین باندې اوهو غتنګو دا وسګورې لکه دا سټایل کی وسته ده خوراک ته می دا سې تا بیا کړل خوراک نه ماشوم ته دا سې کول کوچو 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 په سیده بل مخای چې کوم خولې ته سور دغه مخای کنه او دا وسګورې څه دې سې زیات کولې ده او وی ودا مخ سم نه ری پریخ کاری پکې خدا سي چل دې زکی وای موږ ورزو اسلام آباد ته بالکل چې زموږ دلته چې دین والته غي پته مناستي او آل پاکستان پروجیکټس ایپ حوالے سره ایپ حوالے سره ماجبین احسن بالکل او دغی ملمانه چ دینو فضل محبوب بنگش صاحب دے او وسری نور الملک صاحب چ دی اغ دغی ملمانه دی جی او دغ آل پاکستان پروجیکټس چکم ایپ تے دغی په حق لباندې خبري اتری دی معلومات تے کتون کو تور کول دی نظام چ نا وخت کونه راځي چ دلی خبر سحر دی برخه تور شو